Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home Biology. Class 6 Science से बड़ी जो topic थे rare gases. और जो हमें नुमानी कर ले inert gases. Was that it? One टॉप मतलब दादे मुंगा वायु RARE rare. Rare मुंगा दे तो वायु चिकला योसिस देर ज़्यादा कम ही. ने आगे तो मुंगा वायु rare. ठीक शो आएगा? Yes, sir. चिकला योसिस पल्लक मिक़दार में मौजूदी ने आगे तो मुंगा वायु rare. نوس په هوا کې داسې څه ګیسونه شته چې د هغې مقدار ډېر زیات کم دی نو هغې ګیسونو ته مونږ په جمع باندې ریئر ګیسز ورته وایو او یا ورته وایو انرټ ګیسز پوه شو په دې Yes. اوس د دې ګیسز پراپرټیز څه دي او بیا د دې استعمال چې دی څه دی دا موږ په کوم ځای کې چې دی په استعمال کې راولو نو اولنی زموږ سره پراپرټیز دا دی چې کیمیکلي اناکټیو مطلب دا دی چې دا د چا سره ریاکشن کې حصه نه اخلي دا په هوا کې ګرځي د یو ځای نه بل ځای ته موومېنټ کوي او دا په یو څیز کې په یو کیمیکل ریاکشن کې دا حصه نه اخلي دا د بل ګیسز سره چې دی ریاکشن نه کوي ٹھیک شو بل ځای کې also known as noble gases دي دا موږ نوبل ګیسز وایو ځکه نوبل په خپل روزمره ژوند کې موږ دې ته وایو نوبل هغه سړي ته ویل کېږي چې هغه د چا سره کار نه خو بس یو طرف ته ناسي نو دغه شان دا ګیسونه چې دي دا موږ نوبل ګیسز وایو ځکه ورته نوبل ګیسز وایو چې د دې ګیسونو د چا سره کار نه خو صرف په هوا کې د یو ځای نه بل ځای ته ګرځي راګرځي بس ځکه دې ته ویل کېږي نوبل ګیسز په عام پښتو کې موږ نوبل وایو شریف لکه شریف سړی چې ناسي کوم چت څو نو دغه شان دا ګیسونه چاته څه نه خو بس په هوا کې د یو ځای نه بل ځای ته راځي بل خبره ورسره کلرلیس ان آرډرلیس کلرلیس مطلب اوس ته ویلو چې کله لیس ټکی د یو څیز سره راشي نو د دې مطلب دا چې دغه څیز پکې نشته کلرلیس رنګ یې نشته آرډرلیس بوی یې نشته ټیک شو بیا څه خبره ده چې هیلیم نیان ارګان او کرپټان اوس دا ګیسونه زموږ سره کم دي د هغې نومونه تاسو ته یو څو نومونه تاسو ته لیکلي دی په کې یو ګیس دی هیلیم بل ګیس دی نیان بل ګیس دی ارګان او بل ګیس زموږ سره دی کرپټان ټیک شو دا هر یو ګیس په مختلفو څیزونو کې استعمالیږي او موږ یې پیدا راکوي دا اوس تاسو په دې استعمال کې وګورئ اوس د دې ګیسونو په هوا کې مقدار څومره دی په دې کې یو ګیس راغستی دی ارګان چې ارګان زموږ سره په هوا کې څومره موجود دی 0.9%. اوس موږ نایټروجن ته وګورو نو هغه 78% دی او دا 1% هم پوره نه دی نو ځکه ورته موږ وایو ریئر ګیسز چې دا ډېر زیات ګیسونه چې دي دا په مقدار کې ډېر زیات کم دي دې په پوه شئ استعمال یې څه دی پوه لکه په دې کې یو ګیس راغستی دی ارګان دا استعمالیږي الیکټریک بلب زموږ چې کوم بلبونه دا ټیوبلایټ بلبونه چې کوم استعمالیږي په دې کې دننه چې دی ارګان ګیس دی ٹھیک شو اوس فرض کړه دا راډ چې دی یا بلب چې دی دا مات شو دا یو ډس شان دی دا ولې کوي په دې کې دا ارګان ګیس دی دا چې دی په شړق باندې دا ګیس بیا وځي نو هغه داسې یو اواز ورته کېږي پیدا کېږي پوه شوې بیا زموږ سره بل ګیس دی هیلیم او اکسیجن تاسو لیدلي په ټي وي کې به تاسو لیدلي د سمندر ویښ ته کسان چې دی کوزېږي یې لاسونو ته خپو ته پوس داسې اچولی او موږ هم ساه نه شو اخیستی د ساه اخیستو دپاره هغوی په دې ملا باندې سلنډر ځان څخه کوزوي تاسو لیدلی نو باقي کوم ګیسي هیلیم او اکسیجن دا یو ځای کړی دغه هیلیم او اکسیجن یو ځای کړی اوبو ته ورکوز شي نو باقي انسان ساه نشي اخیستی نو وړوکی شانتې لوښی سلنډر چې وي نو هغه یې چې دی په ملا باندې ایښی او هغه چې دی راکړی پوه شو دا مخکې وکړه لږ کته کړه لاسونه ته مخکې لاسونه کته کړه مشي روزي ده نو جګه راته وشي هم اوس صحیح کړه ښه زموږ سره بل ګیس دی نیان ایډورټایزینګ بورډ ستاسو په دې کالم کې تاسو لیدلي په ستنو باندې بورډونه لیدلي دي د شپې هغه بورډونه چې دی رڼا کوي لیدلي دي هغې ته ویل کېږي ایډورټایزینګ بورډ ایډورټایزینګ موږ وایو اشتهار لکه اوس یو هوټل دی یا یو دوکان دی خلک په بورډ باندې لیکلو کې چې دا زما دوکان دی دا په دې ځای کې دی دا زما نمبر دی دې ته ویل کېږي اشتهار پوه شوئ انګلیش کو دا موږ وایو ایډورټایزینګ نو دغه ته بورډ ته ویل کېږي ایډورټایزینګ بورډ او په دې کې نیان ګیس چې دی استعمال شوی نو د دې ګیس ته وجینار دا د شپې رڼا کوي ټیک شو بیا زموږ سره دی هیلیم یو بل ګیس دی دا په ویدر بالون کې استعمالیږي دا غټې غټې پوکڼۍ شانتې وي او لاندې ټوکرې شانتې شکل وي باقي خلک کیني او په دغه پوکڼۍ کې هیلیم ګیس چې دی هغې ور واچوي نو دغه پوکڼۍ چې دی دا له پاسه زور کوي دا چې دی له پاسه زور کوي دا کسه د ځان سره چې دی چې وړي د لږې فاصلې پورې چې دی دا ځي هغه پوکڼو ورته ویل کېږي ویدر بالونز
پوه شوې Yes. نو دا و ریئر کیسز د دې پراپرټیز او بیا د دې استعمال په دې باندې ورپسې لیکچر دی ان شاء الله بیا